صبحم زئی خو پکار دادا چې مونږ او تاسو د مړو نه او مونږ او تاسو د قبرستان نه او مونږ او تاسو دغه چې هر روز مرګونه کیږي دغه نه دا سبق حاصل کو چې مونږ به هم یو ورځ مرو دا کس مونږه مرګري همدا رونه همدا زامن چې کوم زمونږه هر کار کې مونږ سره ولاړي خو چې کله زه مړ شوم نو همدغه رونه به مي همدغه دوستان به مي او دو به ماله یوه کنده جوړه کیږي په دې قبر کې په دې قبرستان کې چې قبر ورته ویلې کیږي او په دې کې به مې خوښوي چې په دې کې زه کله خښ کړم نو بیا له پاسه به په ما باندې داسې غټې غټې ګټې به کیږي او بیا له پاسه به پې خاوره واچوي نو په کار دا ده چې مونږ او تاسو د دې غم وکړو دغه سوچ وکړو چې دې ځای ته به هم مونږ یو ورځ ځو او چې چا دا سوچ وکړو او دغه ذهن کې خبره راوسته نو انشاءالله مرګ تیاری به هیڅ ګران نه وي مونږ او تاسو سر پاسېدو نه نیولې تر ماښام اوده کېدو پورې که چېرته ذکر کوو که چېرته یادوو نو صرف او صرف دنیا یادوو صرف او صرف د دنیا تذکره کوو دغه وجه ده چې پاس شپې خوبونو کې مونږ ته دنیا ښکاري او د ورځې ټول ورځ دنیا ښکاري او مونږ تاسو د آخرت غم نه کوو د مرګ باره کې تذکره نه کوو که چېرته زه ټول نه مخکې د خپل ځان خبره وکړم وروستو د بل چا وکړم که چېرته مونږ خبره کوو مرګ باره کې نو مونږ وایو خدای دې نه کړي چې زه مړ شوم نو بیا به څه چل کیږي حالانکه هر وخت به دا نه وي یو ورځ به خدای به کوي چې زه به مرم زه به زر بیرې دا وایم چې یاره یو ورځ خدای دې نه کړي چې زه مړ شوم حالانکه چې کله وخت راغی نو هغه ټایم به الله وکړي الله چې وکړه نو زه به مړ شوم دنیا معامله کې مونږ وایو چې خدای دې ماله زوی راکړي خو مرګ باره کې مونږ وایو چې خدای دې نه کړي که زه مړ شوم لکه مرګ تذکره کول هم مونږ ځان لپاره ډېره مشکله ګڼو یو ناپسندیده کار ګڼو دغه وجه ده چې آخرت تیارۍ لپاره مونږ نه یو تیار چې مرګ نوم راشي نو زمونږ زړه کې څه وایي چې لا خو مرګ لا نه یمه تیار لا خو زه ځوان یمه د راتلو ترتیب شته او د تلو نشته مونږ تاسو به خپله ګورو د راتلو ترتیب شته چې مخکې نیکه راځي بیا د هغه زوی راځي بیا پسې نوسی راځي خو په تلو کې نیکه لا ژوندی او نوسی په حق رسېدلی دا یو درې څلور ورځې مخکې د پاکستان ټول نه غټ مفتی مفتی رفیع عثمانی صاحب چې ورته ویل کیږي د هغه یو رواره دی مفتی محمود اشرف عثمانی د هغه د رواره زوی و هغه صرف داسې عمر کې به و یا 26 یا 27 کاله دغه عمر کې و ګورئ د هغه د پلار ژوندی دی ترونه یې ژوندی دي او د پلار ترونه هم ژوندی دي او نیکه هم ژوندی دی او هغه چې کوم دی یو دم زړه دوړه پې راله اټیک وشو او یو دم په حق ورسېدو نو سوچ کوئ چې انسان دی انسان به دا وایي چې لا خو زما نیکه ژوندی دی زما پلار هم ژوندی دی لاول به نیکه مري بیا به پلار مري هغه نه بعد به زما نمبر راځي نه نه رونو دوستانو دا مرګ چې دی د ده وخت نه دی معلوم د ده وخت نه دی معلوم خو چې کله وخت نه دی معلوم نو پکار دا ده چې مونږ هر وخت د مرګ تیاری وکړو هر وخت د مرګ تیاری وکړو بالکل آسان دی هیڅ ګران نه دی دې لپاره اولنی کار دا دی خبره زه اوږدو منه بس خبره ختمومه زر اولنی کار مونږ تاسو ته چې پکار دا دی چې مرګ تیاری لپاره چې سار پاسو نو دا خپل زړه کې یو عهد وکړو چې زه به انشاءالله په ټوله ورځ کې داسې کارونه کوم چې الله مانه راضي شي او زه ټول ورځ به دا کوشش کوم چې چرته زه الله یا د الله کم مخلوق تک تکلیف ونه رسوم دا عهد وکړو اولنی کار دا او کله چې ماښام اوده کیږو نو دا دویم کار دی چې مونږ خپل ځان محاسبه وکړو چې په نننۍ ورځ کې څنګه چې مونږ دا ماښام چې دکان بندو که نه نو بیا په بستر چې کینو یا سملو نو هغه ټایم کې دا سوچ کوو چې نن ما څومره ګټه وکړله څومره تاوان مې وکړو
سمیو گٹل سمرا خرچہ میو کڑلا نو دا شانت صرف پنځه منټو لپاره پنځه منټو نه زیات لګی پنځه منټو کې انسان دا سوچو کی چې نن ما دمرا نیکیانی وکړلې نن دمرا خکارونه می وکړه او نن ما دمرا بدیانی وکړلې نن ما دمرا غلط کارونه وکړه او بیا اگر نیکو باندې دا الله شکر وباسي چې الله ستا ډیر شکر دے چې تا مال نیک کارون کول توفیق راکو زما دې کې څه کمال نشتا او حقیقت دی مونږ تاسو کوم نیکی کو دا د الله د توفیق کی اللہ دا توفیق نہ بغیر مونگا صحیح کار نیکے نشی کولے او بیا چھ کم گناہوں نہ شبی آگا گناہوں باندے اللہ نہ معافی اگاڑو کچرتا آگا دس گناہوں نہیں چھ آگا حقوق اللہ نہ فرمانی شبی مونگنا لکا مونگا موز نہیں کرے نو پکار دادا چھ قضا موزو کو او بیا اللہ نہ معافی اگاڑو یا دس بل کم حقوق اللہ پاتی شبی نو اللہ نہ معافی اگاڑو او داغا تعلق کچرتا حقوق العباد سرائی مطلب کمونگ چاہتا پاگا روز باندھے مونگ چاہتا کنزل کڑی یا مونگا چاہتا بد رسولی نو پکار دادا چاہ گا دکے دو ٹائم کے مونگا اگر سرا رابطہ ہو نن سوا اس گران ندی پر ٹیلی فون سرا رابطہ کولی شو چرورا سار ماتا دا دس بد رد ویلیو او زج کم دیتا نا معافی غارم پدے باندے سڑے کمی گی نا دا یادو ساتھ ہے چے یو انسان دا ہوئی چے مانا غلطی ہو شوا او زبا ما بل دا بد رد ہوئے او زبا چیتے نا مافیو غارم زبا کم شما دا اس کلم نا کمی گی پا دے باندے انسان غٹی گی دا انسان رتبہ غٹی گی دا انسان عزت زیادی گی چی کم انسان بل نا مافیو غاری چی ارمان غلطی شوی دا تمام ماف کا زکا چی آگا ٹیم کی دے چی دے مافیو نا غوختا سیدہ غرور بشت اکو تکبر و اکم ازا چی ارمان ما دا کارو کزا دا دے اخپل کار کئی اخپل غلطی منم دا کنفرم خبر ادا چی مومن سڑی گنا اگر نہ یو غلطی وشی داغا پسڑا کی خامخا رازی چی ما دا غلط کارو کو خامخا داغا ضمیر ہوتا ہوئی چی رتانن فلان کی دا کنزلو کو دا دی بد اکڑا اگر یو جدا خبر ادا چی داغا مونگا زڑا نہ اظہار نہ کہو پخولا مونگا داغا اظہار نہ کہو اگر تا وی اونا یارا چی مونگا غلطی شوی دا نو داغا اظہار نہ کہو او چی مونگا مرشو نو بیا با خلق سوئی خلق بوئی چی یار خوش وچی دا مرشو دیر اخا خبر آو دا چی دا سڑے لارو چی دا فساد نمونگا اخلاص شو او کچرتا مونگا اخپل داغا عادت جوڑ کو چی مونگنا معمولی غلطی موشی نو آسری نمافی او غارو نو بیا بچی کلا مونگا مرو نو هر یو سڑے با جاری هر یو سڑے با مونگ بسی خپائی چی را دا دیر خس سڑے ہو دا دیر خس سڑے ہو داغا بچی بانده مونگا اتاسو تا پکار دادا چی مونگا اتاسو خڑلا کی کینو پاسو خ کسانو سره کینو پاسو ہاں کچرتا بد کسانو سره کینو بدون مراد آغا خلق چه کم و عادتون سی ندی نو پدے نیت چه مونگا با دو بدلو مونگا با دو سمی لارے در اولو او دود کے چه کم غلط کارو ندی داغا غلط کارو نو ختمولو کوشش بکو او کچرتا مونگا داغا شانتے اکڑا نو بیا بتاسو گورے چه سحال بھئی